افغانستان یکی از کشورهایی است که در آن در معاملات داد و ستد از پول نقد استفاده می شود و تا هنوز سیستم دیجیتالی از پول وجود ندارد. از همین رو پولی که تازه هم به چاپ می رسد زودتر مندرس می شود. بانک مرکزی به تازگی 100 میلیون پول جدید را به بانک‌های خصوصی تزریق کرده است. حالا شهروندان از بانک مرکزی می‌خواهند که پول‌های کهنه و مندرس را از بازارها جمع‌آوری کنند. نوٹونه ډیر خراب راکه هغه راکه دغه والو کې دغه غو کې اکثره کې ډیر زیات خشکېدل یغه هغه الته وای چې خاد لمبر جوړ د تیسه کې چدلته روړو بازار کې څوک په دکاندار نه اخلي دکاندار سره په جنگ او جنجال او پلانجو کې دغه څه پیسې ټول دی حالات تر رسیدلی دي او مونږ هر ورځ د خلکو سره ډېر مشکلات سره مخامخ یو مونږ غواړو د بانکونو ته چې کوم پیسې راغلي هغه زر تر زره مونږ ته راوباسي چې د خلکو مشکلات هم حل شي او زموږ مشکل هم حل شي پولي کنه فلان د شر تخر د اندازه زیات است قابل چلش نیست مردم به مشکلات دچار است از حکومت فعلی از مورد محترم اسلامی خواهشمند بودید که از مورد پولی کنه توجه خود بگیرید تا مشکل مردم رفع شود بانک مرکزی میگوید که روند جمع‌آوری پول‌های مندرس را آغاز کردند اما این روند به تدریج و زمانگیر خواهد بود پروسه توزیع بانکنوت های جدید به بانک های تجارتی آغاز نموده دیروز 100 میلیون بانکنوت های جدید به بانک های تجارتی سپرده شدند که در این بانکنوت ها انوایه های 10 20 50 و 100 افغانی شامل بود د افغانستان بانک از مردم عزیز خود تقاضا دارد که تدابیر لازم را برای حفظ و نگهداشت بانکنوت ها در نظر بگیرد تا از مندرس شدن زود هنگام آن جلوگیری صورت گیرد آگاهان اقتصادی میگویند که بانک مرکزی مکلفیت دارد تا گردش پول را به گونه درست مدیریت کند و ارزش آن را هم حفظ کند زیرا تزریق پول به گونه بی‌رویه می تواند ارزش افغانی را در برابر ارزهای دیگر کاهش دهد اړینه ده چې نظارت او کنټرول فوق العاده جدی و اساسی سی. نظارت او کنټرول په بهرنیو اسارو او هغه افغانی چې بازار ته تزریقیږي با این حال آگاهان به این باورند که فرهنگ نگهداری از پولم در کشور ضعیف است و مردم برای اینکه به پول افغانی ارزش دهند نیاز به آگاهی دارند و نهادهای حکومتی مسئولیت دارند از طریق وسایل ارتباطات جمعی آگاهی مردم را برای حفاظت از پول افغانی بالا ببرند.